یم عاجز تا بنده ستا غلام کبریا ستا کرم ستا احسان ما معاف کړي الله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. رشید الله باور د خوست ولایت د اسماعیل خیلو او مندوزیو ولسوالۍ نه سلامونه رالیږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پوښتنه لرم. پوښتنه مې دا ده، زه چې کله لمونځ کوم نو هر وخت سوچ او فکر راځي. که هر څه وکم بیا هم سوچ او فکر مې له یاده نه ځي. که تاسو ماته یو علاج راوښیئ. ابن خزیمه په خپل صحیح کې د حضرت ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. همدارنګه مسلم د حضرت ابي الله په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. حضرت ابی بن کعب رضی الله تعالی عنه فرمایی عن النبی صلی الله علیه وسلم قال ان للوضوء شیطانا يقال له ولهان فاتقوا وسواس الماء. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې د اوداسه لپاره هم یو شیطان دی چې د هغه نوم ولهان دی. نو تاسو ځان د اوبو د وسواس نه وساتئ. زموږ ډیری ورونه او ډیری خویندې دي چې کله هغوی اودس کوي نو په یو بیلر اوبو باندې د دوی اودس نه کیږي. دا شیطان دی چې د دوی په زړونو کې وسوسه اچوي چې دا ځای به دې وچ پاتې وي یا به د جامو ته څه پلیتي او نجاست رسېدلي وي. نو د یو لوټې اوبو په ځای دوی په یو بیلور اوبو باندې اودس کوي چې دا خوشي اسراف دی او دا وسوسه د دوی په زړونو کې شیطان اچولی. او حضرت ابي الله فرمای ان عثمان ابي العاص أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشيطان قد حال بيني وبين الصلاة وقراءتي يلبسها علي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذاك شيطان يقال له خنذب فإذا أحسسته فتعوذ بالله منه وادفل على يسارك ثلاثا. قال ففعلت ذلك فأذهبه الله عني. ابي الله فرمای چې عثمان بن ابي العاص نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی. ویلې ای د الله رسوله، شیطان زما او زما د مانځه ترمنځ، زما او زما د قرائت ترمنځ حائل واقع کیږي. دا لمونځ او قرائت په ما باندې ګډ وډ کوي، فکر راته پیدا کوي، وسوسې راته پیدا کوي. نو پیغمبر علیه الصلاة وسلام ورته وفرمیل چې دا شیطان دی چې ده ته خنزب ویل کیږي. کله چې تا د ده وسوسه احساسوله نو په الله رب العزت باندې د ده نه پناه وغواړه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دا ووایه. او د دې نه وروسته خپل چپ طرف ته یعنې زړه طرف ته 3 ځلې لږ لږ لاړې توکه. نو عثمان بن ابي العاص رضی الله تعالی عنه فرمای چې کومه لارښوونه ماته نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړې وه ما هم داسې وکړه. الله رب العزت دا شیطان زما نه لرې کړ. نو تا ته هم چې په مانځه کې وسوسې پیدا کیږي، سوچونه پیدا کیږي، فکرونه پیدا کیږي، د مانځه نه مخکې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایه. د هغه نه وروسته خپله زړه طرف ته 3 وارې لږ لږ لاړې هلته توکه. ان شاء الله چې هغه وسوسه چې شیطان تا ته په لمانځه کې پیش کوي او تا ته فکرونه او سوچونه پیدا کوي د دې نه به دې الله رب العزت وژغوري او خلاص به دې کړي. من مخلوق یو دستا ترحیم کریم هم قهاری مولا، ترحیم کریم هم قهاری مولا. یا الله یا الله یا الله یا الله یا الله یا الله
یا الله یا الله دستا حمد ثنا من مخلوق